په مزغور علن مرمخو مزه وکړي ژوان می خد ازله په غوخو مزه وکړي د جنت غرزیان تش ثواب تناس سی په دنیا اخلي دوزخو مزه وکړي ډیر بد شه دی خو ډیر خزه کې ډیره دی په مری باندې دی زخو مزه وکړي اوس یو یو وړي او خرسوی یار زما د لاس په نخو مزه وکړي د کتاب خلق د غوا په غوخو وران دی بی کتاب په چنده خو مزه وکړي د غشته خلق چې داسې په مزو دی دی د نخل کو په برخو مزه وکړي د قانان د خان د کور وزګار نه دی په غنمو یې ملخ مزه وکړي ګرانو ملګرو سلامونه ساسو ملګری نزه خان یم ادبی خبرونه د وصال مازیګر دا د غشیرونو زمونږ د ګران ملګری د فلسفه خان افغانی سیف دی دا ما د ډیر وخت نه انتخاب کړی وو او نن خوشبختی زمونږ دا ده چې سره د ګرانو ملګرو جاوید شاه درمان او یاسر او حکیم سید او تر او صاحب مانیروال را روان شو اظهار شاهین ډیره ښه مشاعره را جوړه کړې وه او په دغې سوچ باندې مې دغه غزل او یا د افغاني صاحب کتاب په دغې سوچ باندې راغستې وو چې مشاعره به د شاهین صاحب سره وي خو خپرونه به خامخا د افغاني صاحب نه ریکارډ کوو نو راټول شوي یو یو ګور سوری دی او د افغاني صاحب ډیره زیاته مننه چې خپل مصروفیت یو طرف ته کړ او زمونږ او زمونږ ملګرو له وخت راکړ نو نن به دې خواږه خواږه شعرونه اورو د هغه د ژوند په حواله به هم د هغوی نه یو څو پوښتنې کوو نو راځئ چې فلسفه خان افغاني صاحب په شریکه باندې واورو د ټولو نه اول نیازه خان تاسو ته جاوید شاه درمان صاحب او تر صاحب نور ټول ملګرو ته د خپلې سیمه کې هر کله مونږ ته ډېر انتظار وکړو بس بیا هم په ژوند دغه سې دی ته اندازه ده د یو نوکر سړي دغه ژوند دي د دې مصروفیاتو باوجود دومره لرې سیمو ته راتلل چې دي دا د پښتو سره د پښتو د خدمتګارو سره ستاسو مینه ده تاسو ډېره زیاته مننه او تاسو د زړه د تاله هرکلی په دې خپله خاوره باندې ډېره زیاته مننه افغاني صاحب زمونږ تل کوشش وو ما خو درته ویلي وو ډېر مخکې خو چې څنګه مو ووینو بس په دغې باندې نورې خبرې نه کوو وجه هم دغه وي چې اول خو د روزګار لپاره وخت وقف کول دي بیا وخت ورسره وي نو کتاب دې سړی لولي نو دغه روزګار وي او چې روزګار نه رغشي د کور حل کارونه وي او د کارونه چې روزګار شي بیا په ملګرو پسې خو افغاني صاحب خپل ژوند په حواله راته ووایه چېرته پیدا شولې کار روزګار څه کوې او شاعري د کم وخت نه کوې شعري ټولګم چاپ ته نه د چاپو او که چاپ ته نو په سنم باندې ده که دغې اړه باندې را سره تفصیلی ووایه نو خوشحاله به الوچ نیمکلی کلی کی پیدا شیما په 1902 کې په پولیټیکل ساينس اردو کې مې ماسټر کړی د یو استاد په توګه باندې محکمه تعلیم کې کار کوم فی الحال ډسټرکټ ایجوکیشن آفس کې د اسسټنټ ډسټرکټ ایجوکیشن آفیسر پلاننګ اینڈ ډیولپمنټ په توګه کار کوم په خپل ډسټرکټ کې او شاعری چې دا ودا راته پته نشته نه ځکه چې دا کم وخت نه کم وخت نه دا راته اندازه چې باقاعده شاعری چې دا غد 2008 یا یو قسم نه په حکومت کې محفوظ ده د پورن ولسی ادبی جرګه چې کله جوړ شو فعال شو بیا شاعری چې هغه محفوظ هم شو مطلب سنجیدګۍ سره دې نه مخکې که شاعری محفوظ هم نه ده او که دم چرته نو بس هغه داسې د کار هم ده یو کتاب می چاپ ته د انګای په نوم باندې 2018 کې چاپ او بل غالبا چې دوه کتابونه تیاری چاپ ته او سمیم نه خوري او بل د وخت په مو وړي کې د معیار لا پوندې سمیش بس هغه حالې زه دي روانې او څنګه د دې سوشل میډیا چې دا کم کار دی کنه یا د شاعرانو ملګرو یا د نورې ادبی خبرونه ریکارډ کیږي دا نه مطمئن یې چې دا یو ښه کار دی او کنه دې ته په کم نظر باندې ګوري ډیر ښه او بد اړخونه د ارسې سوشل میډیا چې دا هغه زپلی قامونه وروسته یې پاتې جبي د ډېر لوی سهارا ورکړل ډېر لوی مرسته او سره کړی دا رښتیا خدا دی چې پښتو ژبه چې دا غي املام پورې کېدو وا سوشل میډیا چې دا دا غي هغه لیک دوت چې دا غي زما په خیال باندې یو لیک دوت چې دی د جبي هغه د جبي چهره ده هغه چهره پورې نه دوه هغه چهره یې را ل محفوظ کړه د پښتو د رسم الخط په بشغولو کې د پښتو د جبي لیک لوست عام کولو کې زلمی کول تا د پښتو لیک په شعور رسولو کې د سوشل میډیا د لوی کردار دی
دا بیا له خبره دا چار سډیر شیخو اوپن فورم د هر قسمه خلک به راځي دام نه ویو بل زما په خپل د شعر په اړه باندې تصور دی چې په شعرونو کې خاو بد نه نه دا د سړی په حالت وبني دا په ذهني کیفیت باندې د دې انحصار چې هغه شعر ته کم نظر باندې ګوري او شعر په هغه څنګه دی په یو وخت کې یو شعر په سړی باندې یو تاثیر پرې دی په بل وخت کې ماغه شعر په سړی باندې بل شان لګي نو بس دا بس اوورال مسله دا نیازه خانه چې څومره زمونږ د ژوند هر اړخ چې دی هغه د زوال ښکار دی متقسی ادب چې دی هغه سرم دغه حال دی بس مونږ چې څنګه په عام ژوند کې هغه ټرین پرس پورته مونږ چغو پسې روان یو دغسې د شاعري زمونږ داسې خو هغه د چپای کې هیجان یو چغې او د خلقو دغه ذهنیت مطابق خبرې هغه ورته هم خوشحاله بل شاعري چې دی د هغې سفرې هم نشته چې دا دی په دې کې بس یو سړی په یو اړخ لګیا دی بل په بل اړخ لګیا نو هر څوک د ستایلو دی او زما په خیال که چېرته یو څلور پنځه فیصده د ژبې ته یا شعر ته د سوشل میډیا د لاسه څه نقصان رسېدلی خو زیات ترې فایده ده او ډېر داسې خلک چې دي هغه دنیا ته را مخامخ کړ چې هغه ډېر په تیارو کې او مونږ به اکثر کتل کنه درمانه چې یا ټي وي ته به داغ ملګري تلل چې چا سره به وسایل وو اوس لکه دا څنګه چې افغاني صاحب وي دا سیمه ډیره لرې ده نو د دې ځګې نه چې بیا خلک ټلویزیون ته ځي او هغه ته ځي خو زه فیسبوک او یا سوشل میډیا ته په دغه یو نظر ګورم چې چا ښه شعر لیکلی دی نو هغه فیسبوک له ورکړی دی نو ریکارډ کول څوک غواړي نو هغه خلک د ځان نه را روان شوی دی یا ورسره رابطې کړي دي چې مونږ به درځو او دغه شان دغه خبرونه به ریکارډ کوو یا به شعرونه ریکارډ کوو یا په یو سړي کې بل څه لکه ما داسې لیدلی دي چې یا خاکې پیش کوي یا نور څه نور څه کوي که نه نو هغه خلک لزان سره بوت لاله نو ځکه کوستا پامی دی خبره تا کنه ډیرو ملګرو بنی د ټلویزیون او په ریډیو باندې یو خاص طبقه و چې دا غي اجاره داری و بنه کنه ابل باغی چې کم کسان را وختل ابم دا غي خپل چا څوک چې باغی ته کته پورته کیدل نو خدا سوشل میډیا نه و نو هم دغه خلکو قبضه و هم دغه خلک به پیجندل اوس چې کم سړی کی صلاحیت شته نو سوشل میډیا باندې هغه راوته خپل ځان خو درمان صاحب خبره بالکل سمجھ جی ریڈیو پاکستان چو خود یو محسوس طبقے پتا کہ پی ٹی وی چو خود اچھا زمنگ ہم مسئلے دی درمان صاحب در سلور زل ما سر پی ٹی وی والا رابط کرے جس زمنگ مشاہدی دی خدا ہوا موضوعات بلا سی نظمونا چے اگ موجہ لگا پاگے بنی سرکاری ٹی وی بنی یا پر ریڈیو بنی تے دخل مرضی سن شوی دی خوا گا ایجنڈا تحت یا موضوع بنی یو خو هغه آزادي نه مویسر بله خبره دا ده چې د دې تاسو په خپله ولید د دې جناب سړی پیښور ته په یو ریکارډینګ پسې څنګه به دي کېدم نشي نو که فرض کا د هغو د طرف نه سر رکاوټونه نه مینو زموږ د خپل جغرافیا چې کومه ده زموږ د پر ډېر لوی رکاوټ ډېرې فاصلې ډېرې مسالې دي بیا شاعران چې د هغو پته نه لګي چې دا ژوند ولې داسې نو څه خو پیرم نه راځي څه وسایل وو او د وخت او د هغې هم کمی ډېرې مسلې اوس که سوشل میډیا نه وه نو ما به طایب صاحب څنګه اورېدو اوس افغاني صاحب که ما لوستی دی نو دی ما به کتاب کې لوستی دی د هغې نه پس بیا که فیسبوک سره آشنا شوي وو لکه 2018 کې په دوی کتاب هغه ما افغاني صاحب ته بیګا ویل چې په هغې باندې ما چې به کوم کتاب واغستو ما به افغاني صاحب تاریخ لیکه چې یاره په دې تاریخ باندې که نه نو هغه اوس هم زما سره پروت دی محفوظ دی نو هغه ما ولوستو نو افغاني صاحب د سوچ او فکر نه خبر شوم خو بس په نن او په سبا کې پادشي یو خو اخر راورسېد افغاني صاحب ملګری پته مې هغه بوی چې نزه خان او درمان تاسو خو بلا کې سی وکړي او افغاني صاحب نه مشه روانه اورې نو وسره د شعرونه وایي دي ا بس سو شعرونه سره سره را پیدا کړی مې ا درمان صاحب دوه شعرونه چې څوک با جون سرنګ کوي دا پکې هم سوال دی څوک با ژوند سرنګ کوي دا پکې هم سوال دی بلکې هم دا پکې د ټولو نه مهم سوال دی تا سره سو د بایللو تا کار سه لیکل تا سره سو د بایللو تا کار سه لیکل مون هر سه نه لیکل زمونږ د قلم سوال دی دا شروع به بیا ویم چې څوک با ژوند سرنګ کوي دا پکې هم سوال وو بلکې هم دا پکې د ټولو نه مهم سوال وو تا سره سو د بایللو تا که هر څه لیکل مونږ هر څه نه لیکل زمونږ د قلم سوالو دا نور شیرین چې هیڅ پری پوه نه یم چې دا به د چا سترګې وي هیڅ پری پوه نه یم چې دا به د چا سترګې وي ورکه شي په ګڼه کې بازار او بلا سترګې وي
دغه اخیری ګولونه پاتې او په څنګو کې دته د مودینه د خزان د هوا سترګې وي بعدې کړي شګي په ذهنونو کې داغه کول بعدې کړي شګي په ذهنونو کې داغه کول کم ته چې په قید کې دي ساري رڼا سترګې وي څومره په اسانه مې راټیټ کو سم غرور اثر سومرا پا آسان می راتیت کسم غرور اثر جوڑ پا ما پسی شوی پا خفل از ماس ترگی وی دیر خری دنور چینو چی سخو با ضرور شوی وی آسی خوبا نوی سخو با ضرور شوی وی آسی خوبا نوی خلقو دا باچا دا محل لاری بندی کری دی زان تا پکی گوری دا چا کس پکی نپری دی زان تا پکی گوری دا چاہ کس پکی نپری دی وسی پا فریمونی کی ہنداری بندی کری دی دیر خرے چم کی می دا پوہ دا جادو ڈیوی وی شلی دی چم کی می دا پوہ دا جادو ڈیوی وی شلی دی باول می پا سہر کی نکاری بندی کری دی دیر خرے نیم تر خبر چی سنگ باوی او پس حال باوی نایم تر خبر چې څنګه به وی او په سه حال به وی ډیر وخو شو مونږ سره یې چاري بندي کړی دي ماته دي زما د وطن شنه غرونه ور کړی ماته دي زما د وطن شنه غرونه ور کړی دي تاره ته د خپل وطن اواري بندي کړی دي ډیر ښه مکتب یې لنګ دی خو سنگر ته دعاګانې کوي مکتب یہ ڈنگ دے خو سنگر تا دعا گانی کوی امن یہ خوخ دے والی شر تا دعا گانی کوی دیر خرے اگوی تا عرض دے چی زڑا میں پکیم یاد دے اگوی تا عرض دے چی زڑا میں پکیم یاد دے دا کم خلق چی میں سر تا دعا گانی کوی دیر خرے او تر سب شیر دے چی بدے وطن با یا ودا سی تورش براش په دې وطن به یوه داسې توره شپه راشي چې خاپیرک به پکې نور ته دعاګانې کوي چې بس دغه یو مقام یې پاتې دی د زړه د سکون بس دغه یو مقام یې پاتې دی د زړه د سکون د غرونو پیغلې د ګودر ته دعاګانې کوي د چا په ظلم وي ولاړه باچایي د باچا د چا په ظلم وي ولاړه باچایي د باچا د یزید نسل د شمر ته دعاګانې کوي ګدي نشین یې کړل شپنکي د وچو وچو شګو ګدي نشین یې کړل شپنکي د وچو وچو شګو ساره نشین د پیغمبر ته دعاګانې کوي ګدی نشین یې کړل شپنکي د وچو وچو شګو ساره نشین د پیغمبر ته دعاګانې کوي د ټول زمکه درد وزغمه په خپل سینا د ټول زمکه درد وزغمه په خپل سینا ګرد نړی دی په خبره ته دعاګانې کوي ډیر افغاني سیف ډیر خیال زانی پر څاڅکه څاڅکه وڅڅو ژوند دی ورک زانی پر څاڅکه څاڅکه وڅڅو ژوند دی ورک د غره ځنګل دی سمندر ته دعاګانې کوي کزان لا تلی نشی نو دوی خو په وګو ګرځوي کزان لا تلی نشی نو دوی خو په وګو ګرځوي نو فرښتې خو د بشر ته دعاګانې کوي کزان لا تلی نشی خو دوی خو په وګو ګرځوي نو فرښتې خو د بشر ته دعاګانې کوي هغه سړی به پرښتیا چې په خوده ډیر مینه اغه سړی به پرشتیا چې په خده ډیر مینه چې جمعهتونو کې ماندار ته دعاګانې کوي د خپل وجود بار وړل هم د خدای په ارزو ده کنه د خدای د خپل وجود بار وړل هم د خدای په ارزو ده کنه د مسافر خپې د سفر ته دعاګانې کوي د بل وجود د خپل وجود نه مهم څنګه دي د بل وجود د خپل وجود نه مهم څنګه دی شي شپه به په کم دلیل سهار ته دعاګانې کوي د هواګانو په تکیه دی الوت نه ځنډوي د هواګانو په تکیه دی الوت
نزندوی د هوا باز د خپل وزر ته دعاګانې کوي. او اخیری شعر دی چې سدی د خپل خایس د شوخ منظر مننه کوي. سدی د خپل خایس د شوخ منظر مننه کوي. سدی زما خيسته نظر ته دعاګانې کوي. ډیر مننه. ولر زیدا د هواګانو د هیبت دیوا ولر زیدا د هواګانو د هیبت دیوا ټول شپه چیر سیره بالا شو لته ته دیوا چا د خپل فکر د نفرت په لمبا کله وسو چا د خپل فکر د نفرت په لمبا کله وسو چا کړه روخانه د احساس د زیات دیوا د درویشانو په خانقاه کې توري ووندې شو د درویشانو په خانقاه کې تور یو مونږ دی شوی خو برآمد شو د باغیانو د محلت دیوا ډیر خدای دا شعر بیا وای ډیر ښه شعر دی د درویشانو په خانقاه کې تور یو مونږ دی شوی خو برآمد شو د باغیانو د محلت دیوا د دیوی لاندې چې تیار وا غا غسی و د دیوی لاندې چې تیار وا غا غسی و د خپل سطح نم ډیر کړه لخته دیوا ډیر ښه دی د دیوی لاندې چې تیار وا غا غسی و د خپل سطح نم ډیر کړه لخته دیوا د بلیدو هڅه وکړه لخو نه بلیدا د بلیدو هڅه وکړه لخو نه بلیدا خو شکر د خپل ضمیر ته نو ملامت دیوا کاش چې زنو ما په کردار کې د ډیوی پشانې کاش چې زنو په کردار کې د ډیوی پشانې زما پشانې و د شکل د صورت ډیوا کته یې منی او کنا خو واقعیا داده چې کته یې منی او کنا خو واقعیا داده چې په هواګانو کې میراوړه سلامت ډیوا ډیر خریدا ویو وای افغانی صاحب ډیر خریدا کته یې منی او کنا خو واقعیا داده چې په هواګانو کې میراوړه سلامت ډیوا د تورې شپې لون جنگ کې غشي په هغه لګیدا د تورې شپې لون جنگ کې غشي په هغه لګیدا چا چې په لاسو کې نیولې و او چاته دی ډیر خ ډیر خریدا پلار خو سکوم نه نو چاته یې کاته دوه درې قدمه مخکې تلا او شاته یې کاته د دغه سړي ډېره لچکداره نظریه وه د دغه سړي ډېره لچکداره نظریه وه زموږ غوندې ساده نه و هوا ته یې کاته ډېر ښه دی خپل ځان ورته معلوم و نو زغملی به یې شوه خپل ځان ورته معلوم و نو زغملی به یې شوه په ځان به یې باور و نو چې تا ته یې کاته په دې کې نور څه نه و خامخا به ړندېده په دې کې نور څه نه و خامخا به ړندېده د اصله خاپېره کو او رڼا ته یې کاته امیر صاحب علامات د دوزخي بیانول امیر صاحب علامات د دوزخي بیانول بیان د دوزخ کو او ما ته یې کاته ډیر ښه دی افغانی صاحب ډیر ښه دی دا بیا وایا ډیر ښه دی یار امیر صاحب علامات د دوزخي بیانول بیان د دوزخ کو او ما ته یې کاته زندگی سڑے د فکر په دام گیر کړي مرگ اخلاص کړي د غمونو د جنجالا د مات شوی زړه د کړنګ خپل مزوي د شکست خپل نشوي کې دیواله ډیر خره اسې په ګټو ټکولو دی وخت ناړوي چې نهر نشی راوسته ته شی دی نه ماتوي چې لیوانه ده نو سارا ته دیزی شور دی کوي خار کې دی نګر زی پردې شی شی دی نه ماتوي ډیر افغانی سی بیا اګه انګریزی واری وای چې اګه مونږ لا د ژوند د کم تصویر رنګ می زی ناراضي خو مسله دا ده چې مونږ لا انګریزی ناراضي ک جنگ لزی نو شهادت ته خوده پیشګی قبول کا د میزایل او د غزان څو غازی ناراضي ډیر خره روزگار ډوډۍ لکه وو فکر رنگینۍ لکه وو کر د ملوک او سندوري د ګلاب لیکو د جیب خواري خود زړه نه د بادشاه زامن یو د سوال شوملیس کو خو غزل د شراب لیکو ډیر ډیر ښه غازه چې ژوندې او مسنو وس می مدرنه وای سین لمه یو صاحب ما چلې مله مو جوړه وای
خپلو راځي خو یو دوه درې راځي په سیل مرځي اډر په خانه دی خپلو راځي خو یو دوه درې راځي په سیل مرځي زړه تاسو کور دی خو د کور نه کلمه جوړوي ډیر ښه دی ډیر ښه افغاني سي دلته د ژوند او د ژوندواړو څخه قدر نشته نور داسې خلکو له د مینې پیغام نه راوړم زمونږ د کلی یو غریب بیګا د یخ نه مړو سهار هر څوک رانیغې ده چې کفن زه راوړم دلته دا قصه ده په دې ورانه چې دلته هیڅوک خپل بدو ته شر نه وي زه خو د هیچا سره جنګ نه کوم دا خلک دې ما ته اړو نه وي ډیر ښه دی افغاني صاحب دا سړی دی چا نه دی دے اچ چانہ دے ملکڑے دا سڑے دے اچ چانہ دے دے اچ چانہ دے ملکڑے ما پیم مازغش نکڑی تا پیم زڑگے دل کڑے چوک پخپل خائص باچا دے چوک پخپل اختیار ملک دے چوک پخپل خائص باچا دے چوک پخپل اختیار ملک دے چا پٹکے لول کڑے چا وربل لول کڑے زندگی دے حساب سوال لے اخری جواب یو دے زندگی دی حساب سوال لے آخری جواب یو دے تا پخپل کا غزل کڑے ما پخپل کا غزل کڑے دا تیارو خلاف پا جنگ کی زما بس دغه وس رسی دا تیارو خلاف پا جنگ کی زما بس دغه وس رسی زد یو لیت کی خاوندو ما خپل یو لیت کی بل کڑے دیر خیرے زمانیت راخکل لٹ تے اوستانیت چل کڑے دام دے زمانیت راخکل لٹ تے استانیت چل کڑے دام دے خو ماستا اور کی چل کڑے اوتا زما اور کی چل کڑے واہ ز پغلا فلسفی شوے تا پغلا دانشور شوے ز پغلا فلسفی شوے تا پغلا دانشور شوے ما دا بل نہ نقل کڑے اوتا زما نہ نقل کڑے دیر خیر دیر خیر منن ون مزل تور کا دم دې کتاب نه یو غزل کړه دا راځي ژوند مې زړه تور کا د امید رڼا ته نه ودرې ژوند مې زړه تور کا د امید رڼا ته نه ودرېږي خمار له نه ورځي بيخي خولا ته نه ودرې زه ته رښتیا وایې ته د ګل نه خولې نه یې زه ته رښتیا وایې ته د ګل نه خولې نه یې ستا دې قسمې پر پره کې تا ته نه ودرېږي چې پاټ کې نه وو نو هر چا ته وګما وهله چی پاٹ کی نو نوار چاہتا ہو گما وحلا وس چی آوار دن وی سوک ماتا نو دری دیر خفغانی صاحب یار دا بیو ہوا ہے دیر خرے چی پاٹ کی نو نوار چاہتا ہو گما وحلا وس چی آوار دن وی سوک ماتا نو دری گی دا پختنو پا ماشومانو دی لگ رہا ہمو کی دا پختنو پا ماشومانو دی لگ رہا ہمو کی دا سی پلار کی دی زمان ساباتا نو دری گی دا وطن پیغلی دی هوا کی زلفی نبادوی دا وطن پیغلی دی هوا کی زلفی نبادوی دا نن خوشال دا رتنبور هوا تا نو دری دی دیر دیر منن افغانی سیو دیر دیر زیاد خواگ شیرون دی راتی ہوئی تایب سیو بیا تاس و کمالو بو او خوشال شو مچی و ناسی مده سی راجوڑ کنو دیر خواگ شیرون دی راتی ہوئی دیر خواند دیو کو بس مون سر دا خوشالی رو تول نقرد خبر دا که تاسو سر کی نستو دا نور خو زمینی خبر روزا و شپی دیرو علام بیا بیا را والا او ما تا دی خبر احساس تیزا که زدان دا کم وسائل چی دا نوکر سڑی پاگی که پدر طول پختون خواه که پدر غرون و پدر سامو که گرزی دل چی اڈر گران کار دی سا دی جذبه تا سلام دا طول پختانو دا طرف نا دیر گران کار دا که دا ستا زمانگ سرا دا دی جب سرا دا دی ولس سرا دا دی خوری سرا مینه دا بس خدای دې روغ ساته او خدای دې تان ساته ډېر مننه ډېر ډېر مننه ګران ملګرو فلسفه خان افغاني صاحب مو اورېدو داغه د شعر نه به مو خوند اغستې ما خو دغه ذکر وکړو زمونږ د ناس ملګرو خو ډېر خوند واغست او خدای دې دا زمونږ اخري زل شنګلې ته نه کې شنګلې ته مونږه مرازو او دلته مونږ ډېر خواږه خواږه ملګری پیدا کړل خدای پاک مونږ لرا کړل نو چې څنګه انسان یې اغسې په ملګری پیخیږي نو مونږ ډېر زیات خواږه او درانه ملګری را کړل الله دې دا ملګری ژوندۍ لري او زموږ به کوشش وي چې دا سیو ګرځو په دغه ملګرو پسې او پاکه خواږه شعرونه ریکارډ کو او بیا له تاسو ملګرو سره شریک کو بس زموږ په دواګانو کې تل یې او چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپیر چل او د خپل پښتنو ډېر خیال ساتي خدای مو د تود باد نه پامانو ساته چې هر ځای الله مخاد آباد ساته د لوی الله پامان